لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف وإذا ما يزال. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. قابل قدر صدر مجلس ومجلس کے موجود محترم معزز علماء کرام او زما مشرانو کشرانو ورونو ستاسو پدی علاقہ کی پدی محلہ کی پدی مسجد کی نن دا خپل تقریب منعقد شوی دی. تاسو شرکت کړی دی، موږ هم پکې شرکت وکړو. د دې مجلس تعلق د قرآن شریف د ختمونو سره دی. پدې مدرسه کې د قاری صاحب سره ستاسو ماشومانو بچو قرآن حکیم زده کړی دی او هغه ماشومانو ختمونه کړی دي او د هغه ختمونو په خوشاله کې د مجلس منعقد شوی دی. او دا مجلس بنیادی دو اعراض دي. یو د قرآن حکیم ختمونه دي او دویم د دې مجلس تعلق د سیرت د پیغمبر علیه السلام سره مو دي. دوی ماته وی چې د سیرت جلسه هم ده او پکې د ماشومانو ختمونه هم دي. نو دغه موقع مناسبت سره یو څو خبرې وړاندې کوم. الله دې ماته د صحیح وینا توفیق را نصیب کړي او بیا دې به موږ ته د عمل کولو توفیق هم را نصیب کړي. د ما عزت مندرونو قرآن حکیم د الله عظیم الشان کتاب دی او دا قرآن حکیم الله زما استاد هدایت د پاره را لېږلی دی او زمون په خوږ پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم باندې الله نازل کړی دی. زمون د هدایت د پاره او زمون د راهنمایۍ د پاره
او د انسان د جمله انسان او د مخلوقاتو د دنیا او د آخر د خیر او د ګټې د پاره الله را لېږلی او دا قرآن عظیم الشان د دواړو جهانو سردار مبارک د پاره د نبوت دلیل او یو معجزه ده پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام له الله دا نازل ک پاغه باندې او الله والا پیغمبري او رسالت ورک او دا قرآن حکیم الله د پیغمبر علیہ السلام د پاره یو عظیمه معجزه وګرځول د ما عزت مند د قرآن حکیم نه مخکې دنیا ته ډیر کتابونه الله را لېږلي مختلف انبیاء کرام له الله کتابونه او رسالې ورکړي دي د حضرت آدم علیه السلام نوالا تر د زمون خاتم الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پورې دنیا ته د الله رب العالمین یوصل او سلور کتابونه او رسالې راغلي پدې یوصل سلور کتابونو کې سلور غټ کتابونه دي او صل الله رب العالمین وړي رسالې او صحیفه را لېږلي لکه حضرت آدم علیه السلام له الله لس صحیفه ورکړي حضرت ادریس علیه السلام له الله صحیفه ورکړي حضرت ابراهیم علیه السلام باندې الله ډېر صحیفه نازل کړي حضرت نوح علیه السلام او حضرت شیس علیه السلام لم الله صحیفه ورکړي او د دغه سلو صحیفونه علاوه الله سلور غټ کتابونه را لېږلي لومبي کتاب الله تورات نازل کړی په حضرت موسی علیه السلام او دویم الله زبور نازل کړی په حضرت داود علیه السلام او دریم الله انجیل نازل کړی په حضرت عیسی علیه السلام او سلورم الله رب العالمین قرآن حکیم نازل کړی په دوانو جهانو سردار مبارک باندې لیکن زما عزت مند دا قرآن حکیم د پیغمبر علیه السلام د پاره د خپل نبوت او د رسالت دلیل او معجزه وا نور آسمانی کتابونه خو الله پیغمبرانو لور کړیو د هغه وخت د امتونو د هدایت د پاره پاره کې احکامات مو لیکن احکامات پکې کم وعظ نصیحت پکې ډیرو لیکن هغه کتابونه د هغه انبیو د پاره د نبوت دلیل او معجزه نه واحد آسمانی کتاب د قرآن حکیم چې دا د پیغمبر علیه السلام د پاره معجزه زما عزت مند معجزه څه ته وایي معجزه د موږ د طالب علمان او عالمان رونه پیږي د اعجاز نه ماخوذ ده او اعجاز وی یو بل کس عاجز کول زه یو کار وکم او ما سره مقابله کې یو بل کس ته او هغه پای کې عاجز شي اپا کې پاتې راشي او زه ته وګټم دغه ته وی اعجاز یو بل کس ته عاجز کې هغه کار هغه نکړي شي دو کسان یو بل سره مقابله خو ده او یو بل چیلنج ور کوي الکه دا کار وکا او یې کومه کوشش وکي هغه کار اونکه هغه چیلنج کې پاتې راشي نو دقه ته وی اعجاز دا سړی په دغه چیلنج کې پاتې راغی او دا بل کس مقابله دا غنه وګټله نو دغه ته معجزه دغه کار چې اوس صادر شي دغه ته معجزه وي معجزه په لغوي معنی خدا شو لیکن په اصطلاح د شریعت کې زمون په دین کې معجزه هغه کار ته وای چې هغه الله رب العالمین د طرف نه وشي او الله رب العالمین دا د یو پیغمبر په لاس باندې صادره کی په خپل اختیار باندې نه وي د الله رب العالمین د طرف نه وي د الله په خوخه باندې وي لیکن دا کار چې کیږي د پیغمبر د لاس نه وشي دغه ته معجزه وي لکه تاسو لزی او آسان مثال درکم زمون پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم اغیل الله رب العالمین ډیر خصوصیات او ډیر انعامات پکړو کله چې مکه شریفه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مکی کافرانو ته د دین دعوت ورکړ او خواري او مهنت شروع کو او په کوسه باندې دغه کافرانو پسې ګرځیدو چې تاسو ایمان قبول کې اسلام تراشه
زما پلاس باندې بیعتو کې ما د الله پیغمبر وګڼه دا قران د الله کتاب وګڼه او یو الله خالق او رب اومنه پاغه باندې ایمان راوړل پیغمبر علیہ السلام په محله او په کوڅو په کور وګرځید د مکی کافرانو ته دعوت ورک لس کاله خواري وکړه لیکن ډیر کم کسان پکې مسلمانان شو د مکی په سردارانو کې ډیر ورکوټي مقدار خلق هغه د پیغمبر علیہ السلام مرګیتیا وکړو پیغمبر علیہ السلام خبره اومنله لیکن ډیر داسې ظالمان پکیو چې هغه پیغمبر علیہ السلام ته تکلیفونه راسول او د پیغمبر علیہ السلام خبره نه منل لیکن د دوانو جهانو سردار مبارک د الله د طرف نه حکم او الله رب العالمین و یو لوی سینه ور کړو او الله ول یو لوی صبر او استقامت ور کړو دغه تکلیفونو سره سره د دوانو جهانو سردار مبارک دغه د کافرانو د مکی ته دین دعوت رسو چې کله لس کاله تیر شو زما عزت مندو مهنت او خواري وکړه په کوڅو باندې وګرځید لیکن چې ډیر خلق منون کې پیدا نشو د دوانو جهانو سردار مبارک د مکی د کافرانو نه امید شو مایوس شو چې دی خو زما خبره اوس نه مانی او پیغمبر علیہ السلام خپشو چې مال تکلیفونه مرا کوي درې کاله خو د دوانو جهانو سردار مبارک په شعب ابي طالب کې محاصره تیر کړه کافرانو وسره تعلق ختم کو تر دې پورې چې په خیر او سلام علیک په موثر نکو غم خادم وسره پرې خودا کاروبار او سودا اغشتل خرصول موثر بن کړل د دوانو جهانو سردار مبارک مجبور شو یو درو د مکی شریفی د جبل ابي قبیس شاته شعب ابي طالب وتوی د پیغمبر علیہ السلام ترو ابو طالب د هغه زیو داغه ازمکوا د دو غرونو مینس کې یو درو پیغمبر علیہ السلام هغه تلاړ او پاغه دیر هغه دره کې دیرش دونیم درې کاله په هغه دره کې پروتو نو وسره د مکی خلکو غم کوونه وسره خادي کوله نه به وسره سودا په خرصوله او نه به تساغشتل مکمل قطع تعلق وسره کو او صحابه کرام او د پیغمبر علیہ السلام د قوم خلق چې کوم د پیغمبر علیہ السلام مرګري او پاغه باندې ایمان راوړل هغه وسره په دغه دره کې کیو دومره پورې مجبور شو تاریخ لیکي احادیث مبارکاو کې راځي پیغمبر علیہ السلام به التکه د خوراک سره ملاویدل زړې سرمنه به په وبو کې چولې پتیله کې او دشکی کې کټوي کې هغه به خړ کولې او هغه د سرمنو او به اسکلې او هغه د سرمنو هغه خوروا به داغي د وستو پاغي به خپل گزاره کول ډېر د مشقت جون دې تیر نو چې کله په شعب ابي طالب کې د محاصره وکړه درې کاله بن پراتو پیغمبر علیہ السلام ډېر خپش او تنگ شو داغي نه روت لار طائف ته مکی مکرمه سره خواته علاقه د طائف التلال چې راشه د کلی داخله خو ما خبره نه مني ما خو دعوت ورکړه اسلام او د دین زما مرګیتیا نه کوي طائف ته بلار شم او د اخذ خلکو ته د دین دعوت ورکم سپته لګي التا خلک زما خبره اومني او زما پلاس باندې ایمان وروړي اسلام قبول کړي د دوانو جهانو سردار مبارک طائف تلا لیکن طائف کې هغه خلکو د پیغمبر علیہ السلام مرګیتیا ونه کړ تکلیفونه او رسول مشقتونو کې د پیغمبر علیہ السلام واچو تر دې پورې تاریخ لیکي چې پیغمبر علیہ السلام د طائف نه مایوس را روان شو د طائف سردارانو او بادشاہانو د کلی ماشومان نو پسې راوستل او هغه له کانی ورکړل چې دا کس په کانو باندې ولې د دوانو جهانو سردار مبارک پلار باندې را روان دي پیاده د مکی مکرمه لاري د شګو لاري دي او طائف په غرونو کې د غرونو لاري دي پاغي باندې دوانو جهانو سردار مبارک دی یو وسره بل مرګره دی حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه د پیغمبر علیہ السلام غلام دی هغه وسره روان دی دغه طائف خلق ظالمانو پیغمبر علیہ السلام په کانو باندې ویش او دومره اوشت چې ټول وجود د دوانو جهانو سردار مبارک زخمی شو او د پیغمبر علیہ السلام د وجود نه ویني روانې دي دومره وینه د پیغمبر علیہ السلام د وجود نه لاړه چې پړی اچولې پیغمبر علیہ السلام پړی مبارکه هغه د وینو نه ډکه شو
اغه مشقت او تکلیف برداشت شو پیغمبر علیہ السلام ډیر خفا او ډیر مایوس واپس مکه مکرمه تراو ډیر زیات پریشان نو لس کاله دعوت یې وچلو تکلیفونه برداشت کړل دا غیره پس الله رب العالمین په دوالو جهانو سردار مبارک یو خصوصي انعام کوي یو خصوصي احسان کوي زمون پښتانه وی تکلیف پسې راتوي چې انسان باندې غم راشي او تکلیف راشي او په انسان پریشانی راشي نو ورپسې الله هغه باندې یو خو اخرا ولیا غم ته ایر شي او قران حکیم کې الله فرمایي ان مع العسر يسرا ان مع العسر يسرا زمون د عربی قاعده ده انسان باندې غم تیر شي تکلیف په تیر شي الله د هغه په عوض کې باغه باندې دو خوشاله راولي خوشالي په الله راولي راحت په الله راولي نو پیغمبر علیہ السلام لس کاله مشقت تیر کو او تکلیفونه و تس خلق کافرانو او رسول دا اغی عوض کی الله یو خصوصی انعام کوي یو خصوصی احسان پہ کوي او اغا انعام او احسان الله دا یو معجزی په شکل باندې کوي چې اغی ته معراج وي الله رب العالمین پیغمبر علیہ السلام لیو احسانو کو خیگڑے وصلو کو جو اے زمان نبی اے زمان محبوبہ اے زمان رسولہ تا خود دی دین دا پارا تکلیفونا برداشت کر دا کلی خلقو دا سرا تعلق ختم کر کنزلی دا تاوکرل پشا باندی دا گندونا واچول لری او پیٹی دا پملا باندی واچولے دا کلی دا خلقو نا مایوس شلال طائف تا دا طائف خلقو رسر ظلمون اکرل پکانو باندی اوشتے دا خپل وطن نے اغا زخمی را واپس کرے لیکن زمان محبوب زخوزا زمان خمو مایو سکے زمانہ نہ ایریگی ما تھا ار وقت موجود زستا پا ار یو حال بانے خبرداریم نو لس کال پیغمبر علیہ السلام تکلیف برداشت کو اللہ یو خصوصی انعام و احسانو کو دا معراج یو لوی یو معجزہ دا اللہ رب العالمین دا پیغمبر علیہ السلام نا اکر صادر اکرا او پیغمبر علیہ السلام اللہ دا مکی شریفین بوتو او اسمانونو تے بوتو او بیت المقدس تے بوتو او خپل دیدار لے دا عرش نبر اللہ مکان تبوت او خپل اغا دیدار اللہ ور نصیب کو او اللہ پی یو لوی سفر دا جنتون اور دوزخونو اوکو لما عزت مند بطور احسان او بطور انعام لیکن دا دمرا سفر پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا بخاری شریف حدیث تھی کہ پا مکہ مکرمہ کی دا ام ہانی پا کور کے ملاستون دا تردرو دا حضرت علی سے بخور دا شپی ٹیم دے پرشتر علی حضرت جبریل علیہ السلام او یو وصر بالمرگر دے حضرت میکائیل علیہ السلام اسمان دا طرف نرال او دا کمری چت سوری شو او پا سوری باندے دا جبریل علیہ السلام راکشو او زید خوب پاسو لندلاس نیونیو ما تا ہوئی چی پاسو دا اللہ محبوبہ یو سفر باندیزو اللہ را لے گلے دا لاس نیونیوم او دا امہانی دا کور نیرو وستم بیت اللہ شریف او مسجد حرام تا پیغمبر علیہ السلام بوت اگدہ تفصیلی واقعہ دا حلتا والا جبریل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام شق صدرو کو دا سینہ مبارک والا اشنولا او دا زمزم پو بوی او انزلا او واپسی والا اغا بندک اللہ سے پیراخ کا زخم روخ شو او بیا زان سارا جبریل علیہ السلام یو ساروی راوستی و براق وطوی دا اسن ورکوٹ او دا خچر برابر دا خرن لغٹو دا جنت نا اللہ دا سورلی را لے گلے وا دا دوانو جہانو سردار مبارک پہ سور شو حضرت جبریل علیہ السلام و سرشات کیناس او دا براق دا مکی مکرمین روان شو لال آغی شام تا بیت المقدس تا اللہ بوتا او پا بیت المقدس او بیت المقدس کے دا دوانو جہانو سردار مبارک حلتا بیا دا غطول انبیاء تا یو لک سلیری زر پیغمبران تقریبا اخوی تا پیغمبر علیہ السلام منزو کو او بیا دا مسجد بیت المقدس نا دا دوانو جہانو سردار مبارک پا پاڑو باندی رنبی اسمان توخد او پا رنبی اسمان کے حضرت آدم علیہ السلام سر ملاقاتو شو بیا دا رنبی اسمان نا دویم اسمان توخد
په دویم اسمان کې حضرت عیسی او حضرت یحیی علیهم السلام سره ملاقات شو او بیا په پړو باندې دریم اسمان ته اوخته ده په دریم اسمان کې حضرت یوسف علیه السلام سره ملاقات شو بیا سلورم اسمان ته په پړو باندې الله اوخه جو سلورم اسمان کې حضرت ادریس علیه السلام سره د دوانو جهانو سردار مبارک ملاقات شو او بیا د پنځم اسمان پړې راخته شوې او جبرئیل علیه السلام د لاس د دوانو جهانو سردار مبارک ونیو او په هغه پړو باندې پیغمبر علیه السلام اوخته پنځم اسمان کې حضرت هارون علیه السلام سره ملاقات شو بیا الله شپږم اسمان ته وخیجو او پشپږم اسمان کې حضرت موسی علیه السلام سره ملاقات شو او بیا الله اوم اسمان ته وخیجو په اوم اسمان کې حضرت ابراهیم علیه السلام سره ملاقات شو د اوم اسمان نه بر سدرۃ المنتهى یو مقام بیا و اون د غټه د بیري اون ده غټه اون د حدیث کې راځي وی میوه د دنیا د چاټه برابر ده غټي غټي پانی دي او پرشتي په ناس دي التلال او د هغه نبر بیا د دوانو جهانو سردار مبارک لال هغه مقام ته کوم دی کې تقدیرونه لیکل کیږي جبرئیل علیه السلام لاندې پاتې شو پیغمبر علیه السلام روان دي الله په حکم باندې بیا د هغه مقام د شریف الاقلام مقام متوي بر الله مکان تا الت الله رب العالمین سره ملاقات شو الله سره خبرې وشوي د حضرت عائشہ صدیقه حدیث د پیغمبر علیه السلام فرمایي وی ما خپل رب ولید خبرې می وسر وکړې ملاقات وشو او بیا الله رب العالمین خپل محبوب علیه السلام له یوسو ډاله او تحفه ورکړې بیا د هغه زینه واپس جنتونو تلاړ او بیا دوزخونو تلاړ او بیا واپس راغی مکی شریفه ته عرض د خبره میدادي د دوانو جهانو سردار مبارک دومره اوږد سفر کړی دی د مکی مکرمه نه بیت المقدس ته د بیت المقدس نه بیا اسمانونو ته د اسمانونو نه بر الله سره ملاقات شوی دی جنتونه او دوزخونه کتلی دي او واپس راغلی دی د عزت مند دا دومره اوږد سفر دا دومره اوږد مزل چې پیغمبر علیه السلام کړی دا به څومره وخت کې شوی دی د دوانو جهان سردار مبارک فرمای وی چې کله واپس رالم خپل بسترې لا او د ام هاني کور لرالم او د هغه دروازې ته ودریدم نو چې روانېدم نو د دروازې زنجیر مې راخته کړو نو د پخوا به د بر زنجیرو کونډه کې به واچو د کونډه نه به رالل کړو دا به زنګید نو چې زنجیر مې دم نو زنجیر مې راخته کړو چې واپس رالم هغه زنجیر لا خوځیدل ولاړ نو دومره ټیم کې د دوانو جهانو سردار مبارک باندې الله دومره غټ سفر کوي او چې بیا خپل بسترې ته وختیدم نو بستر مې عمر رنګ ګرم وا انسان چې بستر کې ملاسي دا توله ګرم شي چې پاسي بیا یې خشي نو وی چې زر عالم هغه بستر مې هغه رنګ ګرم وا زما عزت مند دا لوی معجزه شو چې یو خلاف عقل کار عقل دا کوم ځمانی چې په یو سکند کې زه بسترې نه پاسم او دومره غټ سفر دی کوم اسمانونو ته دلار شم او بیت المقدس ته دلار شي انسان او الله سره ملاقات شي او جنتونه او دوزخونه ګوري او واپس راځي او بستر لا ګرمي واپس راځي د دروازې زنجیر خوځيږي یو سکند دو سکند کې دا دومره سفر د عقل نه مني دغه رنګ یو کا چې هغه د عقل خلاف راشي او د یو پیغمبر د لاس نه صادر شي د عزت مند په شریعت کې هغه ته معجزه وای نو دا معراج د پیغمبر علیه السلام یو لوی معجزه وا دغه رنګ د عزت مندو قران حکیم د موږ د هدایت کتاب دی لیکن د دوانو جهانو سردار مبارک د پاره د خپل نبوت دلیل او معجزه ده دا غید نبوت د پاره دلیل دی او دا داسې معجزه ده چې څومره معجزې د پیغمبر علیه السلام دي کتابونو کې راځي بعض علما لیکي د پیغمبر علیه السلام زر معجزې امام بهقی 1200 شمیري جلال الدین سیوطی 3000 شمیري او بعض علما نور شمیري د ارچ خپل تتبع تلاش دي چاله ټولې دي زری مندلي چاله ټولې 3000 مندلي دي چاله ټولې 1200 مندلي دي پیغمبر علیه السلام لچ الله څومره معجزې ورکړې وي هغه ټولې معجزې هغه وخت کې وی صادره شوې د دوانو جهانو سردار مبارک چې دنیا نه لاړ
هغه معجزې ختم شوې واحد یو معجزه ده د ما عزتمندو د پیغمبر علیه السلام چې هغه تر اوسه پورې قایمه ده او تر قیامت پورې به قایمه وي د قیامت د ساره پورې د پیغمبر علیه السلام هغه معجزه به موجوده وي هغه د قرآن حکیم په شکل کې د قرآن حکیم معجزه ده او زما عزتمندو داسې معجزه نه ده یو معجزه داسې و چې الله د پیغمبر نه صادره کی او الله د هغې اعلان نه دی کړی او بعضې معجزې داسې دي چې الله د پیغمبر علیه السلام د لاس نه صادرې کړي دي خو اعلان د دعا الله رب العالمین په خپله باندې کړی دی نو قرآن حکیم هم د پیغمبر علیه السلام داسې معجزه ده چې د دې اعلان الله په قرآن کې په خپله کوي الله درې قسمه چیلنج ورکوي هغه وخت کافرانو ته هم د دې وخت کافرانو ته هم او تر قیامته پورې چې څومره کافران دي ټولو ته چیلنج دی الله چې دا قرآن حکیم نازل کړ او پیغمبر علیہ السلام نے دا کتاب ورکا نو خلقو با نمانو دا مکی کافرانو با انکار کاو چه دا دا اللہ کتاب ندی او دا پیغمبر علیہ السلام دا زان نجو کرو او دا سو منگلت واقعات تی لیکن چکل دا خبر خورشوا اللہ رب العالمین قرآن حکیم کی آیت نازل پیغمبر علیہ السلام تا اللہ او فرمائل ویدی اخپل قوم تا دیو اعلانو کا تاسو وای دا قرآن زما کتاب ندی تاسو وای دا قرآن الله نه دی نازل کړي او تاسو وای دا قرآن دی پیغمبر د ځان نه جوړ کړي دی نو دی قوم ته اعلان وکا چې دا قرآن زما کتاب نشو نو بیا دی پیغمبر د ځان نه جوړ کړي دی نو تاسو تکړه شئ تاسو کې خو لوی ادیبان شتا تاسو کې خو لوی شاعران شتا تاسو د قرآن غوندې یو کتاب جوړ کې کړو د ما عزتمند د پیغمبر علیه السلام زمانہ دا ادب د عربی یو لوی زمانه و یو لوی شان و شوکت و د عربی د ادب هغه زمانه کې لوی ادیبان موجودو لوی شاعران د امرؤ القیس او د لبید غوندې موجودو او داسې شاعری به کولا او داسې کلام به لیکه چې دنیا کې د هغې چا مقابله نشوه کولی تاریخ لیکي چې دې شاعرانو به یو نظم جوړ کړ او یو قصیده به جوړه کړه نو هغه قصیده او نظم به راوړه او د بیت الله په دیوال به ځوړند کړ بل شاعر بلا داغي مقابله کې باغی یو قصیده جوړه کړه نو بیا باغه خپل قصیده راوړه ابه د بیت الله په دروازه باندې ولګول نو چې خلکو باغه دواړه قصیدې وکته نو چې کوم پکې ښه قصیده وا هغه به پرې خوده او چې کوم به کمزوري وا هغه خلکو د بیت الله ر دروازې نه وګرځوله مړه دا تاسو څنګه قصیده لیکلې ده دا څنګه شعر دی لیکلې ده دا څنګه مضمون دی لیکلې ده خپل کې استاد نه خپل مضمون ولیکي دغه رنګي مقابله بکې تر دې پورې داسې شاعران تیر شوي چې هغوی خپلې قصیدې د بیت الله په دروازه ولګولې نو هغه چا کوزولې نه شوې اووه داسې قصیدې وي چې د هغې مقابله هغه وخت کې چا نه وه کړې او تر اوسه پورې د هغې مقابله څوک نشي کولی اوس هم زمونږ په درس نظامي کې هغه پړاویږي سبعه معلقه ورته وایي معلقات مو د په دغې وجه باندې وایي چې دا د بیت الله په دروازه باندې ځوړندې وي نو هغه وخت کې دومره لوی لوی ادیبان او شاعران موجود وو الله پیغمبر علیه السلام ته وفرمایل وی اعلان وکړي خپل قوم ته دا قرآن زما کتاب نه مني دا قرآن ستا باندې نازل نه مني او د الله کلام یې نه ګڼي نو دوی دې تکړه شي دغه شاعران خو پکې شته دغه لوی لوی ادیبان خو پکې شته قرآن مقابله کې یو کتاب خو جوړ کړي کنه مقابله دی وکي میدان ته راشي لیکن زما عزتمندو هغه شاعرانو ډېره خواري وکړه ځان له زړه ستړی کړه تر اوسه پورې د قرآن مقابله کې چا کتابونه لیکي چې کله دغه چیلنج هغې پوره نه کړو الله ولا دویم چیلنج ورکړ ما خو دله چیلنج درکړو د ټول کتاب چې د ټول قرآن مقابله کې کتاب جوړ کې لیکن تاسو مقابله ونه کړې شوه زه لږه نرمي به وکړو ګزاره به درسره وکړو د قرآن د لسو سورتونو برابر یو کلام خو جوړ کې کنه فاتو بعشر سور مثله الله د قرآن کې اعلان وکړ چې زه د قرآن د لسو سورتونو برابر
غن قرآن مقابله خو اونکلی شو عاجزه شوی خو زه د لسو سورتونو مقابله کې یو لس سورتونه خو جوړ کې د لسو سورتونو مقابله کې یو رساله خو جوړه کې د لسو سورتونو مقابله کې یو مضمون خو جوړ کې کنه که تاسو دا قرآن د الله کتاب نه ګڼئ د مې عزتمندو پای کې ناکام شو الله ولا دریم چیلنج ورکړي وان كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله الله د مکه کافرانو ته اعلان وکړ که تاسو قرآن کې شک کوي په شک کې پراته چې دا قرآن د الله کتاب نه دی او دا د الله د طرف نه نازل نه دی نو زه لاشه یو صورت خو جوړ کې ګر که تاسو په خپل طاقت نه لرئ نو فدعوا شهداءكم من دون الله لاشه سمرګری راغون کې په دنیا کې وګرځي د الله د علاوه چې څوک پیدا کوي اراوله میدان کې کینوي د قرآن حکیم د یو ورکوټ صورت مقابله کې یو صورت خو جوړ کې ګر لیکن زما عزت مندو د پیغمبر علیہ السلام په زندګۍ کې د قرآن 30 کال تیر شو پاغه کې هغه چا مقابله ونکړه د دوانو جهانو سردار مبارک نه پس سور لسو 200 کال تیر شو د مې عزت مند تر اوس ساته پورې د قرآن په مقابله کې یو صورت خو سکه د قرآن یو آیت د بسم الله مقابله کې چا کلام جوړ نکړ نو قرآن معجزه شو کنه شو معجزه خو دغه ته وای چې داسې کار سازش چې دغه مقابله سکونه کی سور لسو کال وشو د قرآن مقابله چاونه کړه سور لسو کال وشو قرآن دا ټول مخلوق او ټول انسانیت که هر قسم قابل سړی دی که ډاکټر دی که انجینیر دی که ادیب دی که شاعر دی او که هر قسم بلا ده که ډایرکټر دی که ځان ته هر څه وایي په دې سور لسو کال کې د قرآن مقابله چا ونه کړه د دې نه لویه معجزه بله کومه کیدی شي چې سور لسو کال کې څوک مقابله ونه کړي او ټول کتاب څه چې یو صورت مقابله ونه کړي او ټول صورت څه چې دا یو آیت مقابله ونه کړي د مې عزتمند قرآن حکیم دق عظیم الشان کتاب دی دومره لوی منقبت والا کتاب دی چې الله زما استاد هدایت د پاره را لېږلی لیکن زما عزتمند افسوس په موت دی افسوس د نن سبا معاشره باندې دی افسوس په نن سبا مسلمانانو باندې دی چې الله په دومره احسان او ښېګڼه وکړه چې دومره ښکلی پیغمبر یې موږ له راکړ دومره ښکلی کتاب یې راکړ دومره ښکلی کلمې راکړه او دومره ښکلی دین او اسلام یې راکړ او موږ هغه وروسته غورځولی دی دغه قرآن چې دومره عظیم الشان کتاب دی دغه قرآن چې دومره عظیم الشان معجزه ده او موږ له الله اشب سره کړی دی د مې عزتمندو تاسو لږ غوندې سوچ وکړئ موږ الله رب العالمین انسانان پیدا کړي یو انسان با دا ثابت کی چې ما الله ته درخواست وکړو چې الله ما انسان پیدا کی موږ چا درخواست کړو هیڅ درخواست نه وکړو پر دنیا کې خو په ارباحو مخلوقات موجود دي انسان شتا جنات شتا حیوانات دي نباتات دي جمادات دي هر قسم مخلوق پر دنیا کې آباد دي په حیواناتو کې په ارباحو قسمونه موجود دي زناور پکې چارپایان پکې شتا دا چنجو مخلوقات پکې شتا هوا والا مخلوقات شتا سمندر والا مخلوقات شتا الله رب العالمین خو پارس قادر مان الله انسان جوړ کړی دی که الله غوښتنو مانه خو یو بل حیوانم جوړول شي موږ نه الله انسانان پیدا کړیو که الله غوښتنو الله خو موږ نور زناورم پیدا کړو شو په دنیا کې چې یو خر یا یو سپی یا یو خنزیر یا یو مار یو لړم یو چینجی یا د هوا یو مارغه چې دا ګیله کولی شي چې الله زه د خر ولې پیدا کړم زه د سپی ولې پیدا کړم زه د مار او لړم ولې پیدا کړم زه د چینجی او مرداره کې اړم یم او پنګدنګۍ کې مبتلا یم چې یو زناور دا ګیله کولی شي دا پریاد کولی شي اچري نشي کولی مونږ الله ته درخواست نو کړی د مې عزتمند لوی احسان را باندې الله کړی لوی انعام را باندې الله کړی چې انسان پیدا کړو او بیا په انسانانو کې خو بلا قسمه خلق دي هندوان پاکستان عیسایان يهوديان پاکستان دهریان پاکستان داسې خلق هم په دنیا کې موجود دي چې الله نه مانی داسې خلق په دنیا کې چې پیغمبر نه مانی قرآن نه مانی موت الله مسلمانان پیدا کړ دا خدای الله احسان دا مسلمان مور او پلار نه پیدا کړ
په مسلمان کور کې پیدا کړو په مسلمان معاشره او مسلمان ماحول کې پیدا کړو ولی مونږ چرته خدای دې نه وکړي مونږ په انډیا کې پیدا وي مونږ به هندوانو کو بنو که مونږ په روس کې پیدا وي مونږ به تهریانو کو بنو مونږ به الله نه منو ورشه لیکن دوان دی په انډیا کې سي لکسیکان پراته دي په نور علاقو کې څومره کافران دي عیسایانو ګوره يهوديانو ګوره هغه مسلمانۍ کې سي انسان الله رب العالمین خېګړه دا چې مور او پلار الله زموږ مسلمان ګرځولې دي او موږ الله د مسلمان مور او پلار نه په یو مسلمان معاشره کې پیدا کړو دا د الله احسان شکر او بیا په مسلمانانو کې الله د دوالو جهانو سردار مبارک امتیان ګرځولي پیغمبر علیہ السلام نه خو مخکې یو لک سلیز زره پیغمبران تیر شوي دي آدم علیہ السلام نه والا دوانو جهانو سردار پورې خو ډیر انبیا تیر دي الله په هغه انبیاو په امت کې مونږ پیدا نه کړو محمد مصطفی د الله د خپل محبوب محمد رسول الله په امت کې پیدا کړو دا د الله احسان نه کنه دی الله احسان نه کړي تاسو خو نه سي جواب نه راکوي شکر پیو باسه ټول وای الحمدلله الله احسان او خېګړه وکړه انسان پیدا کړو مسلمان پیدا کړو په امت د رسول الله کې پیدا کړو او د قران غوندې لوی کتاب راک دا دومره خېګړې موږ سره الله کوي لیکن موږ د دې خېګړو بدله الله لور نکړه ا پښتانه سوي وې دا یو لاس نه پلق نه خېږي کدا یو لاس په هوا کې ډېر خوځه आवाज نه کوي چې دا بل وسر برګری کې پلق پخېږي الله مو سره خېګړې کوي لیکن موږ الله سره خېګړو نه کړه الله سره زموږ خېګړه صدا چې دا الله په احکامات باندې عمل وکړي الله قران را لګلې دې سره مینه وکړي الله قران را لګلې دې په دې باندې ځان پېکو الله قران را لګلې دې چې دې سره مرګیتیو کور دې په احکامات باندې عمل وکړو لیکن زما عزتمند افسوس مقام دی خلق په بل خو روان دي قران خلقو په ځای پرې خېره مدرسې خلقو په ځای پرې خېري خلق په بل بد روان دي زما عزتمند د دې نعمت قدر پکار قرآن کے اللہ فرمائی لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اللہ وی کہ ما دا نعمت شکریہ دی اوستا نور بهم دبانے زیاد کم لیکن کہ ما دا نعمت نا شکری دی اکرا نو اللہ وی گور ان عذابی لشدید طالبان علماء پی پیگری را تاکید جملہ دا انم پکر آگے او لام دا تاکیدم پکر اللہ وی گور زما عذاب دیر زیاد سخت گورے ډیر سا عذاب دی د جهنم عذاب الله دې مونږ وساتي ډیر سا عذاب دی په ناشکرۍ ګور الله ډیر خپکیږي شکریا استل پکار دی د الله د نعمت د اسلام شکریا استل پکار دی د الله د نعمت د قران چې الله مونږ را کړی دی او د نعمت د ټولو نه لوی شکریا دا چې د نعمت په استعمال کې راولي ادوانو جهانو سردار مبارک فرمای حدیث قدسی دی الله وی زپ دی ډیر خوشالیږم چې د خپل نعمت اثر په خپل بنده باندې ووینم نو اسلام الله نعمت را کړی دی د اسلام د نعمت اثر زما او ستا باندې ښکارا شي دا دغه نعمت شکریا ده څنګه به ښکارا کیږي د اسلام اومنم کنه د اسلام په احکامات او عمل وکم کنه د قران د ټولو نه لوی شکریا ده چې د قران اثر په موت باندې ښکارا شي څنګه بخکار کیږي چې قران مونږ زده کو کنه قران تکینو قران سره مینه وکړو قران په ناظره وایو قران په حفظ باندې وایو د قران والا خلق سره مینه او محبت او ناسته پاسته وکړو نو د قران اثر به مونږ باندې ښکار شي د دې قران د نعمت به مونږ شکریا ادا کو غنی د عزت مند غوړه د ناشکرۍ سزا ډیره سخته ده نن سبا مسلمان څومره پریشانه کې پروت دی کرونا تو ګور به بارش الله را وستا کله زلزلې راځي کله بارانونه کی کله طوفانونه راځي کله یو په مشکل کې مسلمان ګیر دی کله بل مشکل کې مسلمان ګیر دی کله په یو غم کې مسلمان ګیر دی کله په بل غم کې ولې د عزت مند د الله دغه نعمت مون قدر نه کړي د الله د نعمت ناشکری مونږ کو شکریا نه دی استه د عزت مند د الله د نعمت شکریا پکار ده اره قران عظیم و شان قدر او احترام پکار دی دغه مدرسو سره تعلق خپل جوړ کې خپل بچی راولې د مدرسو کې کېنوي د عزت مند د مدرسو قدر وکي دا مدرسې ګورې زموږ د پاره د الله د طرف نه د خیر ذریعہ دي کوم علاقه چې مدرسې په غیر الله رحمتونه نازلي د قران درس پکې کیږي مدرسه کې سوي د عزت مند
خلق پکې قرآن وایي احادیث مبارکه پکې ویل کېږي د الله نوم پکې اغوښتل کېږي د پیغمبر علیه السلام درود شریف ویل کېږي دین پکې زده کېږي او دا مدرسې څه نوی شی خو نه دی دا خو د پیغمبر علیه السلام د وخت نه شروع دي لومبۍ مدرسه د غار حرا مدرسه ده استاد رب العالمین دی شاگرد محمد رسول الله دی نصاب قرآن دی دا اغی غار حرا نه چې نبوت پکې پیغمبر علیه السلام ته ملو دی دا اغی وخت نه دا مدرسې روانې دي دا مدرسې تاسو تحکاری په دې جماعت کې د عزتمندو کمزورې مه ګڼئ دا وړې مه ګڼئ د دې زنځیر د دواړو جهانو سردار مبارک د مدرسې سر لګېدلی دی د دې مدرسې زنځیر د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغې مدرسو سر لګېدلی چې د غار حرا نه شروع دي نو زما عزتمندو د دې مدرسو قدر وکړئ د دې مدرسو د عالمانو طالبانو قدر وکړئ مونږ ته دین ښیي مونږ ته قرآن ښیي مونږ ته صحیح عقیده ښیي مونږ ته صحیح عمل ښیي که دا مدرسې نه وي زمونږ عقیده به د کوم ځای نه وه مونږ به الله پېژندلی دا نن چې دا مجلس جوړ دی دا تاسو ناست او زه ناست یم دا د پیغمبر علیه السلام د سیرت بیان وشو د قرآن د عظمت بیان وشو د خپل دین تاریخ مونږ ته څه ناسه معلوم شو دا خو د دې مدرسې برکت دی که دا مدرسه په دې جومات کې نه وه دا پروګرام به نن نه و که دا مدرسه په دې جومات کې نه وه دا ماشومان ستاسو دا بچي به چېرته هم دې قرآن نو زده کړی د دې مدرسې د برکت ستاسو د بچو قرآن دا دې زده کړي د دغې مدرسې د برکت دا د ښکلې مجلس د دین او د اسلام جوړ دی زما عزتمندو د دې مدرسو قدر وکړئ د دې مدرسو احترام وکړئ قدر یوازې دا نه دی موږ تاسو نه څه چانده نه غواړو انشاءالله چانده به هم ورکوئ خو ما د پښتنو خبره ده تعاون به هم کوئ د ټولو نه لوی تعاون دا دی چې خپل بچي دې مدرسو ته راولئ د دې قاریه صاحبانو مرګیتیو کې دوی سره خپل بچي داخل کې خپل زامن خپل روڼه خپل ورېرونه خپل خورهي راولئ د ټولو نه غټ تعاون دغه تاسو خپل بچي موږ له راولئ او بیا نور تعاون دی دا خو د پښتو معاشره ده څه به کوو څه به موږ کوو څه به تاسو کوئ خامخا مرګیتیا به راسره کوئ د موږ د اسلام او د دین په شریکه باندې دا دین یوازې د عالم او د مولا خو نه دی کنه که ستاسو دی که نه دی تپوس کوم دا دین او اسلام زمونږ دی که نه دی دا پیغمبر زمونږ دی په شریکه که نه قرآن زمونږ په شریکه دی نو د دې عالمانو د دې مدرسو او د قرآن په شریکه باندې خدمت کوو انشاءالله د لومبۍ خدمت او لومبۍ تعاون خپل بچي داخل کې دویم د دې علماو مرګیتیا او مرسته وکړئ دوی سره ناسته پاسته وکړئ مازدیګري کې هسې راځئ دې مجلس کې کښېنئ ماشومان قرآن زده کي تاسو ورسره اسی کېنئ د برکت مجلسونه دي په قرآن په مجلس د الله رحمتونه نازلېږي نو څومره د خوش قسمتۍ خبره وي چې انسان په دې څلېرویشت ګنټې کې یو 10 منټه د الله د رحمت په مجلس کې تیر کړي زما عزتمندو د عالمانو د دې حافظانو د دې قاریانو او د دې علماو قدر او احترام وکړئ او دغه قرآن چې الله عظیم کتاب دی او زمونږ پیغمبر له الله زمونږ د هدایت دپاره رالېږلی دی د دغې نعمت شکریا به هم ادا شي الله به خوشاله شي مونږ ته هم خیر ورسي او دا معاشره به په دین او په قرآن او په سنتو باندې آباده شي زما عزتمندو دغې موقع مناسبت سره مې یو څو خبرې وړاندې کړې الله دې مونږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي دغه ستاسو دا بچي په دې مدرسه کې سبق وي الله دې ټول کامیاب کړي ټول دې الله قرآن خانه کړي تاسو دې په الله خوشاله کړي او دغه استادان قاري صاحبان په دې مدرسه کې دا خدمت کوي الله دې دا خدمت قبول کړي الله دې مزید توفیق او استقامت ور نصیب کی چې تر ډېرې زمانې پورې دغه خدمت تر قیامته پورې دغه دین او د قرآن دا خدمت جاری او ساری وي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین ټول په شریکه باندې درود شریف ووایئ اللهم صل وسلم